بسم الله الرحمن الرحیم د حکومت د قدرت شریک او ګوند پرته حکومت کو څنډنی د جمعیت ګوند د ګوند پورې اړوند د بلخ د والی پخوانی والی خغر نور د لری کېدو په خبرګون کې داغه د استفاده منلو په خبرګون کې په تیر سورز کې جدي خبرګون نه درلودل دوی سورز پر لپسې ناس درلودل ان خغر صلاح الدین ربانی چې د هیواد د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وزیر هم دی خپل سفر نیمګړی پرې خو دا برتر او ګرځي आवाज د مسالې د پاره او دوی بل اخر په ټوریز توګه باندې کومه ناس چې درلودل دغه کار په خبرګون کې ویل چې حکومت د صلاحیت او حق نه لري او بل اخر که احیانا د حکومت یا ولسمشر غنی خغل نور لدن د لري کړي نو دوی به پر وړاندې له هر ممکن لارې کار واخلي او بل مسله دا ده چې له بده مرغه په دغسې مسایلو کې د مرکزي حکومت د خبرو د نه منلو پر وړاندې ډېر نور ادرسونه هم شته هغه څه چې توقع کېده چې تر نورو ډېر ملي واوسي هغه امنیتي ځواکونو په بلخ کې د بېلابېلو امنیتي برخو یو شمېر مسؤلینو هم د ښاغلي عطا ننګه وکړله او ویل چې په هیڅ صورت به حاضر نشي تر څو د ښاغلي عطا څنګ پرېږدي او د تر څنګ به ولاړ واوسي او د هر چا پر وړاندې دغه کسانو چې یو پکې د بلخ د امنیت امر او بلې د عامه نظم د لوا قمندان و دوی هم دغسې یو غبرګون درلوده هغه د ښاغلي نور هم خپله ویلي چې دا استعفای مشروطه وه او هغه شرطونه نه دي پوره شوي نو ځکه د دې استعفا منل ورته د منلو وړ نه دي مهم مسله دا ده چې شپارس کار د دموکراسي او د دموکراسي د اصول لپاره کول ورسره بیا موږ چیرته یا څو رسم شرط دی والید لري کول صلاحیت نه لري یا والی په مقابل کې بغاوت کوي او یو ګوند یې په مقابل کې ګوت سندنه کوي هغه ګوند چې په حکومت کې مهم وزارتونه منیتونه سفارتونه او ولایتونه ورسره دي او حکومت ګواکې چې هر ممکن لار به کار واخلي واخه ته د امنیتي ځواکونو بحث هم دی چې امنیتي ځواکونه باید ملي وي باید د نظام ننګي کوي باید مرکزی حکومت ورته تر هر څه اولویت او ترجیح درلودلی ولې بعد مرغه د همغه امنیتي ارګانونو مسؤلین هم بیا یو شمېر د هغه چا ملاتړ کوي چې هغه د ولسمشر د پریکړه پر وړاندې درې درې دي دا چې ولې دغه سي وضعیت کې تاسو واقعا جمعیت ګوند څه کولای شي او کنه او باید پر وړاندې سو شي همدام د بحث موضوع ده سلام وخت مو په خیر د خبرونه د میرویس ننګزیر ته وړاندې کوم درې محترم مېلمانه په مسله را سره بحث وکړي د اجرایی ریاست پخوانی سرکار خاغلی داوود اساس سیاسي شنون کې خاغلی امین الله شارق او محمد جان رسول یار په خیر راغلاس اساس د جمعیت ګوند سربیره پر دې چې د حکومت یا بدنه جوړوي وزارتونه لري ولایتونه لري همغه والیان وزیران سفیران یا همغه کسان را غونډيږي او بیرته حکومت ګواکي چې کوالی لري کړل هر ممکن لارې به کار واخلي دغه جوړ جاړې سم نه دي شوی د تعامل لاول سم نه دي شوی خنه دي شوی یا دوی بغاوت کوي سنه زسه بسم الله الرحمن الرحیم د دوستانو په اجازه را وسو دې ته تاسو د حکومت نوم واسته حکومت اصلا وجود نه لري حکومت دروغ وای د حکومت مشران حکومت مشران خپل لای جمهور وای چې زما امنیتي کوو ملي دي تاسو په خپل خبره کې وو وویل او د افغانستان خلکو ته معلومه جدا یو دروغ دي د خلکو د افغانستان د خلکو په بسترګو کې خاور ورچول دي حکومت مش هغه ته وایسته یو آزاد انتخاباته پر بنیاد باندې یو حکومت منستراسي یو دولت منستراسي او هغه ته مش دولت نسو وایلای چې وکیل دې نکلنه دوره ولري رئیس جمهور دې 55 پیسې د ملي وادت حکومت نوم دې پرکشي دې ته نو حکومت نو ویل کې شته سه ګوره حواله ورځ بنیاد کوم د بند غونډه راوخه د دې بنیاد خراب شول سوې ده موږ ماوین به یو ازبک یو تاجک یو بازارای یو بای یو پښتون دا ټوله دا بنیاد اصلا غلط کړی شول سوې ده په دغه افغانستان ته سره زم ګوري وس رئیس جمهور دا چې وا اوس جنجال لا چارې ده جنجال دا حکومت د ملي وادت حکومت ده دلته خپل درې جمهور د خلینو کې تی واوري هغه وای د ملي وادت حکومت د ملي وادت حکومت معنا څه 55% دا تقسیم شوی ده دا حکومت د چی شي په بنیاد راغلی ده دا حکومت د یو تاو په کنامه پر بنیاد راغلی ده دا حکومت چا منستر راولای ده دا جانکیر منستر راولای ده مون پر راس دي ته داسې حالت بیا داسې جنجالونه هم لري کموږ حواله ورځ د افغانستان رئیس جمهور واکن لکه نن چې دوی وځي مستقیل مستقلال لرم هیڅ استقلال او مستقیل نه د افغانستان سیاست یو په داخل کې چې پر 50% وشل شوی داسې د دنیا د استخبارات سره هم ګوري اساس زه د تاسو د تازه د مخبر پلاس کوم ګوري دلته د ایم ای 6 او د سی ای ای خبره ده دا غوته توزیع تر ما باندې خبره ده
دلته ډاکټر صاحب عبد الله اشرف غنی تقسیم دون اهمیت هم دی نور کله ک دنیا لکه دنیا چې خپل مابین کې په افغانستان کې تقسیمات لري دلته د افغانستان هغه د دنیا هغه استخبارات کوي استخبارات دلته شتون لري هغه د څه د پر راغلی د ازما استاد کارو د پر نه دی راغلی چې خوشی شو د ازما استاد کندي د اعتماد د پر نه دی راغلی دی راکړي دي اساس دا قصه ټول سم ادم نو هر څه ګډوډیان چې تاسو وایي تقسیمات دا ولدا په دا معنی نه چې غل بغلا کوي کړه چې ورته چې ولا غلا کوي هغه باید محکوم شي هغه باید مجرم په توګه پیژندل شي نو بیا وایي چې ولا دا خو حکومت اساس غلطه خو در شي خارجيان دادي اوس یو رئیس جمهور یو والی لري کوي د اداري اصول وظیفوي اصول لا ټول حکم کوي چې حق دي صلاحيت دي او هغه والی پاک نه ملاحظات موجود لري کړل دند نه دا چې وګوند او هغه ګوند کې به مهم وزیر امر اوچتي حکومت ته ورته وسندل کې وزیر ممکن نه لارو کار اخلمه د کوز ګناه ده د حکومت د هيست خپل وند ورکړو هيست په توپک نه ونیولې هیڅ حکومت له شپږ کلن دورې تر دانو نه پوري د ایزارې تکستا په یاد رئیس جمهور د دې ځای کاغه والی یې نو بیا رئیس جمهور چې والی ته ځدغه سره توافق کوي تاسو په دنیا کې د تل دلی دي چې یو رئیس جمهور دی او ځان ته هم هغه رئیس جمهور وایي چې زه د امان الله خان پر ځان پر پل باندې ګام ځم او هغه بیا ځي مزار ته او هغه ته ډیر لکه په سړی چې چاته په سجدا باندې کیږي او سجدا به هم ضرور تکړي نو دې ته بیا موږ والی نه سو ورته ویل هغه د رهبر ده که رهبر نه ووسیږي نو خو ګوره دا یو تاسو ته هغه کار یو کنه اوس د رهبرۍ نه وبس خزه صحیح شو دای رهبر شو اوس د لری کله وظیفه نه ګوره لری کول پر دغه بد تر دې څو ورځې مخکې خپل رئیس جمهور صلاح الدین څو کسان ولېږل او استاد عطا ته چې زه په دې ټول مکمل جریان کې وسازه تاتې ولې چې وسازه تاتې ولې چې زړه د خلکو نه په شرم او د نړیوالې ټولنې نه تک هرڅه غواړي ستاسو په بدل کې به د ولایت بزرې اساسي عمومي د امنیت مني درکم ستاسو د دې په بدل کې به تاسو څو شان ورته ومنل سلو خود ورته ول د پریکړه پر دې باندې وسوله پر د صلاح الدین په دغه باندې صلاح الدین چې د رئیس جمهور استاد یې ولو هله د وسازه تاسو سره خبرې وکولې استاذ تاسو سره فیصله وسوله چې تر دوه میاشتو به خوستازه تا خپل یو شخص مری په کې ولایت او د ریاست عمومي د امنیت ملي د لپاره به کوم دغه بل شخص د جمعیت ته ګوند سم مری په کېږي دا فیصله وسوله تاسو دقیق خبره ده د سل په سل کې زه دقیق به خبره ما خپل پاغه ځای باندې د جمهور سره خبرې سوي د جمهور ته سيده دا هغه بار صلاح الدین راځي او جی یو نه ته هلد سفارت په دغه باندې هلد سي د رسیدو سره پراته به جیر باندې د جمهور راښینی د خټول شپه خوب نه دا کړی د ساس راکشنه چورت تر سره د حکومت د چورت حکومت د مشورو حکومت نه ده هر کار چې کی د په احساسات باندې زرځي پراته بځي چې د خوب راکشنه نستای شکر مونږ شي شي خو نسته نو دا فیصله وکړل نمزا کله چې دغه وکوا تمامد نور هسته که زما ما چې راسي د ګوري یو اړ چې چاته دی څور کړی یو اړ چې چاته سجدا کوي دا غ سره بیا نو پراغه کم باندې ولارسه موږ د ګوري د د د د نه اوس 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 موږ ولسه معاملې او قانون کې معاملې دا ځین لري دا کړی یار چکړی غلط کار بشوي ولی بحث زده چې رئیس جمهور یو والی لري ک یعنی وګنت خخکاری جراشي بغاوت وکړي رئیس جمهور څه کار کړی دا غلطه کړی دا هم غلط کړی رئیس جمهور غلط کار ولی وکړي هغه د 300 میلیونو پر سر باندې د 300 میلیونو څه کې معلومات څوک دی وګنت او ستیک وزیر هر ممکن لار ملامت ته دنیا ده ملامت پر راست حکومت کې هغه کسان دي چې واقعا حواله ورځ د پریکړه کوله حواله ورځ به دوی پر دې باندې څنګه سوي وای کده واقعا هم د چوکۍ ته ځای نه وای او واقعا د هغه د لبناني شرکتونو وځای نه وای او واقعا د غوښتو چې د افغانستان د بقا لپاره کار وکړي نو به دا سوي وای چې زه تر دې ریاست جمهوریت ورکه جانکیر د عبد الله ترکه ورکه هر چاته ورکه بعد هغه چې وسو ګوري د افغانستان خلک په هیڅ په دې باندې نه راځي په وخت کې سیاسون هم په دې باندې نه راځي د چې پټ ځکلو د امریکا په سفارت کې ته توپګنامې پر حساب تاسو یو راځي د افغانستان د حکومت نوم بدلول دا د اشرف غنی صلاحيات وو دا یو غټ خیانت نه ده ایا استاد تا به ډیر خیانت کړی کړي کده ملي وعده نوم شي اشرف غنی په دې باندې مرمن اساس تاسو را بحث وکړو شارق صاحب هغه څه چې نن یو برخه د خلکو ته یا یو ګوند ته دا جرأت ورکړی دی چې سربیره پر دې چې پر حاله مامور موس بیا هم راشي ولسمشر نقد کړي عجولانه وګړي د هغه پریکړه چې قانوني پریکړه دي سیفا ورکړل شوې لاسلیک شوې ده دا وایي دی یو کار د لاسه د سې وضعیت موږ راځلی دا موږ یو څه دوی سره منلې دي لکه اساس صاحب چې شروع کړی یو څه امتیازات ورکړي دي یو څه توافقات هم کړي دي یو څه وکړي دي چې نن دوی دا
دا جرأت ورکړی چې دا غو کړو ماتول ولا او قانوني اموسی دوی پر وړاندې باندې بغاوت کړی او دریږي یعنی ولی دوی چا د غلطه ورسول چې سربېره پاره چې وزارت په چوکې مناسب بیا وایي چې ولسمشر غلطه پریکړه کړې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو سلام دواړو دوستان ته په میس کې راځي د ټول لیدونکو اوریدونکو زبد په تاسف سره وایم چې دغه جرأت مونتا په حواله ورځ باندې کله کوم خخته چکی خوله د تقسیمات په شکل باندې او بیا په دری انتخابی دورو کې چې قانون اساسي په اساس په انتخابات تر سره کړل متاسفانه چې همدغه کوک بار ته مو ادامه ورکړه زور او زورګوی ته مو خاتمه ورنکړه د قانونمندۍ خوا ته مو حرکت ونکړه او که حرکت مو کړی دغه ډیر بدتی حرکت دی ډیر ضعیف حرکت دی ډیر سست حرکت دی مونږ په دې شپاړس کلونو کې چې درې انتخابي دورې د ولسمشرۍ دپاره لرو مونږ که غوښتلی زموږ مشرانو که غوښتلی زموږ د حکومت او دولت مشرانو که غوښتلی په تیرو کې مونږ به ډیر پرمختګ کړی وی سره د دې چې دلته مونږ سره نړیواله ټولنه دلته وه او نړیواله ټولنه هم په دغې برخې کې زموږ سره بدون د شکه مرسته نه ده کړې ډېر زه په صراحت باندې وایم حتی نړیوالې ټولنې زه د درې بیلګې وایم چې په خپله مې پکې شکایت درلود د تیرو ولسمشریزو په انتخاباتو کې کله چې نړیوالې ټولنې سره به زه د یو ټیم په نمایندګۍ د یو ګروپ سره مخامخ کېناستلم ما ورسره بحث په دې باندې چې تاسې هغه په افغانستان ته راغلی استئ دلته قانون راته پلی کوئ او که تاسې هر مازدیګر او ماښام راته بدلون راولئ په زموږ په قوانینو کې او د کوم میکانیزم د لارې یعنې تاسې باور وکړئ چې دوی قطعا جواب نه درلود کله چې جواب نه درلود مازما سوالونه به ټول د لا جوابه پسل پاتې کېدل یعنی دلته متاسفانه نن نړیوالې ټولنې هغه ژمنې چې د افغانستان د خلکو او دولت سره کړې وې هغې عملي کړلې او نه د افغانستان دولت نه تیرې رهبرۍ او نه اوس تیرې رهبرۍ هغه غښتلي قدمونه پورته نه کړل اوس چې کله پورته کوي راځم دې ته اوس چې کله قدمونه پورته کوي حکومت د قانونمندۍ خواته بیایي ارګانونه د قانونمندۍ خواته وړي بدون د شکه هغه چا چې د ټوپک د خولې نه یو څه وړاندې مخکې دی نه چې د 2001 کال دلته راشي او بل آخره نړیوال د تشتون ولري هغلته هم د ټوپک د خولې نه د افغانستان د خلکو د جیبونه ډوډۍ خوړل ده او د هغې نه وروسته په شکل د اشکالو هم دیموکراسي لاندې دوی استفاده کړې ده او هم د ټوپک نه کار اخیستی چې زموږ مشرتابه یې په دې شپاړس کلونو کې بدون د شکه هم ډار کړی دی هم یې ویرولی دی او هم یې امتیازات اخیستي دي نه تنها دا کار یې وکړه نه تنها دا کار یې وکړه بلکې په نړیواله سطح دوی ځان لپاره نړیوال دوستان پیدا کړل چې دا ډېر خطرناک دی نو د لپاره لږ اشاره کوم باندې راځو ولی اوس وایو ولې د ولسمشر سربېره پر دې چې قانوني صلاحیت یې د ډېر والیان یې لري که ډېر والیان راغله ډېر والان لاړله ولې د دې والي مشروطه استعفا واخلي یعنی ولې د هغه سره شرطنامه هم واخلي ولې د هغه سره تعهدات وکړي لکه اساس صاحب چې ویلې ولې د بلخ ته ورشي ولې دومره ارزښت ورکړي چې نن دا د یو څه لیدلي اورېدلي دي چې دی داسې بغاوت کوي که نه والي دی والي لرې کېږي معمولا هغه مخکې جمله زه تکمیل کړم ما ویل چې نه تنها دوی د خپل د ټوپک او د زور د وسلې نه دلته امکانات استفاده ونه کړله بلکې دوی په نړیواله سطح هم ځان دپاره دوستان پیدا کړل چې دا نن هم هغه نړیوال دوستان دي چې دوی نه په اصطلاح باندې حمایت کوي په بعضې پوستونو کې تغییر او تبادل چې بدون د شکه چې د افغانستان د ولسمشر صلاحیت دی او دندې ده او مسؤلیت دی چې تغییر او تبادل پکې راولي خو بیا هم تر هغه ځای پورې چې زه احساس کوم او ټول افغانان اوس احساس کوي چې په چشبند پوهېږي دا باید یو ورته د هغه نړیوالو سره چې د افغانستان سره مرستې او کومکونو کې د هغې په بدون را بدون کې باید یو ځل ورسره په شکل د اشکالو خبرې ترسره شي دا یوه برخه ده بله خبره دا ده چې بدون د شکه تاسو ګورئ د افغانستان ولسمشر غنی کله چې تیر ژمی د عطا محمد نور سره خبرې پیل کړلې او هغه په دې معنا باندې نه وي چې دی د عطا محمد نور سره خبرې کوي د والي په صفت باندې عطا محمد نور په سیاسي لحاظ یو بل بګراوند لري چې د جمعیت ګوند کې اجرایه رئیس دی
هغه د اجرائیه رئیس سره خبرې پیل کړي او د جمعیت د ګوند سره خبرې پیل کړي او د جمعیت ګوند اجرائیه رئیس په دومره سپینسترګۍ آن تر دې پورې مخته لاړه چې ما په ډېر ځایونو کې دا تکرار کړی ځل بیا تکرار کوم او تا سره ثبت او خبرې د دشته دي په عامو مجلسونو کې ترسره کړي چې د ډاکټر عبدالله د اجرائیه رئیس چې دوی ملاتړ کاوه دوی کاوه او دوی دې موقف ته په اصطلاح باندې ورسوي چې دوی په ادرس باندې څومره په سپینسترګۍ باندې دوی غږېدلي دي هغه په دې معنی باندې چې ولسمشر نه د په شکل د اشکالو فکر وکړ چې زه به دومره ډېر زیات امتیازات واخلم عبدالله عبدالله د اجرائیه رئیس به دلته نفي کیږي د ده ځای ناست دی او یا د ده د صلاحیتونه یا په مستقیم یا غیر مستقیم ډول باندې زه نیسم د نه نور هم په اصطلاح باندې یو شی د ځان نه د جوړښت په حال کې جوړ دی سره دې چې د جمعیت په ګوند کې هلته د بې اتفاقۍ هلته د ټوټه کېدلو هلته د پارچه کېدلو دغه نن قصه کې بیا څوک ملامت دی اساس صاحب هم خپل دلایل ویلي چې نن قصه کې خو بیا دا حکومت ملامت دی رئیس جمهور ملامت دی چې سمبندي همداسې شوې ده امتیازات همداسې ورکړل شوي دي توافق همداسې شوی دا توافق داسې نه دی شوی توافق چې په څه باندې شوی دی هغه ډېر واضح معلوم دی د افغانستان کله چې دغه حکومت رامابینته شو چې زه د اساسي قانون سره نوم ډېر نشم اخیستلی ځکه د افغانستان اسلامي جمهوري دولت زه ورته وایم او د اجرائیه ریاست چې کله پکې تشکیل کړو بدون د شک یو توافقنامه د دوی په مابین کې اخلاقي توافقنامه شته ده توافقنامه شته ده چې په هغې کې پرې صراحت باندې لیکل شوی دی چې په دغسې پوستونو کې مقررۍ او د تبادل په جریان کې باید د اجرائیه د ریاست مشوره واخیستل شي او بالاخره د هغه سره په ټولو برخو کې مشوره شوې ده آن تر دې پورې چې زه تر څومره چې په دې هم باوري یم چې کېدای شي د عطا محمد نور په لرېوالي کې بدون د شک مشوره ورسره شوي ځکه تر اوسه پورې داسې پوستونه نه دي را تغییر او تبدل شوی چې هلته پوستونه نه شوي بل خوانه چې دا دوستان وایي چې دا صلاحیت لري او نه لري آیا په افغانستان کې چې دا څلور د شوالیان خاغلی غنی مقررول د افغانستان ولسمشر هغه وخت صلاحیت درلوده بیا په دې څلور دېرش کې په دغه درې کلو کې د نیم نه زیات بیا تغییر او تبدیل کړی دی د دویم ځل لپاره آیا دې کې صلاحیت درلوده که نه درلوده او تا محمد نور یا د بلخ والی هم د هماغه جمله د والیان جمله دی رازم دې ته لنډې وای رازم دې ته چې اوس یو تعداد افراد او اشخاص بیا حکومت ته ګوتڅنډنه کوي د امتیازاتو د اخیستلو لپاره د افغانستان د دولت نه د افغانستان د ولسمشر نه د افغانستان د خلکو چې دغه نن په کابل کې ما ورسره رابطې درلودلې غوښتنې دا ده چې قانون عملي که قانون پلی که هغه به تاسې پرون د یو تعداد نظامیانو خبرې په اصطلاح باندې اوریدلي چې د قانون په اساس باندې نظامي قطعا نشي کولی په سیاسي مسایلو کې دقیق مداخله په اصطلاح باندې وکړي د افغانستان ولسمشر د افغانستان خلک په زغرده باندې غواړي جګه باندې غواړي چې خلکو بچیان هلته قرباني ورکوي د قانون حاکمیت په خاطر باندې د وطن د استقلالیت او د امنیت راوصل په خاطر باندې اما د ستا په نظام کې داسې جنرالان په داخل کې شته دي چې ستا نظام او تاته به ګوتڅنډنه کوي دا به د افغانستان د خلکو د مننه ډېره مننه حتما بحث پرې کوو لنډه ده متو د بحثونه دوام لري بیا هم ښه راغلاست رسول یار صاحب کله چې ویل کېږي په رسمي اعلامیه کې سربېره پر دې چې انفرادي توګه باندې جمعیت د رهبرۍ څخه چې کوم کسان دی او څه وایي هغه تر دغه اعلامیې ډېر تند وي داسې الفاظ هم پکې ښکاري چې هغه ته د نظام ضد او د قانون سره اصلا ټکر کوي ولې خپله حتی اعلامیه کې د سند په توګه هم ونیسو په اعلامیه کې هم د هرې ممکنې لارې خبرې کېږي حتی د قانون او یا هم د سوله ییز دا قیدونه ورسره نه ذکر کېږي له هرې ممکنې لارې وایي موږ به غبرګون وښیو جمعیت څه کولی شي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ستنګزی صاحب تاسو ته اساس صاحب ته جناب والي صاحب او د شمشاد نړیوال تلویزیون کتونکو او اوریدونکو ته سلامونه نیک هیله او احترامات وړاندې کوم کله یو اویا کال نه را په دې خوا وګورو جمعیت شاوخوا شپږ ویشت کاله په افغانستان حکومت کوي دا تر ننه پورې هم زه د جمعیت واکمني بولم په افغانستان کې نه کرزي واکمني کړې وه تر د خپل دوه دورو کې او نه غني تر پرون نه تر دوشنبې پورې دی واکمنو په واقعي معنی د افغانستان غني هغه ژمنې چې افغان ولس سره د انتخاباتو په ترڅ کې کړې وې چې موازي سختارونه به ختموي له هغه نه یوه اعظمه او مهمه بیلګه هغه دا وه چې د دوشنبې په ورځ د پلې کړله او خپله ژمنه یې تازه کړه د ولس سره موازي سختار او ارسي کار هغه چې حکومتداري وه هغه یې پای ته ورسوله دې کې شک نشته ده چې دا د ملت د لویو منافعو د مملکت د لویو منافعو لپاره ډېر اعظم کار ولسمشر وکړ
دا سید زب په شخصي معنا د ولسمشر نه خفه ما یا بل احمد او محمود دا مهمه نه ده، اما ما ته د ملک لوړی منافع مهمې دي. تر پرونه پورې شمال کې چې د عطا محمد خان نور واکمنی وه، هلته د تجزیې خبرې کېدلې، دلته د بېلابېلو ګواښونو په تیر کې ولسمشر حامد کرزي ته دا اخطارونه ورکول شوي وو. په دوه کمپاینو د ولسمشر ټاکنو کې د هغه په مخالف ودرېدلی و، د ولسمشر موجوده نظام په وړاندې ولاړو دا سړی. حتی هغه معاملې چې مخکې دوستانو پرې خبرې وکړلې، د خپل د ټیکټ برخه، د خپل د ګوند عمده برخه، هغه ته ډېر رقیق الفاظ وکارول. منظور مې د ډاکټر صاحب عبدالله نه ده. نو په دې صورت سره په دې وروستیو کې چې کوم ائتلافونه د منځ ته راوړل، غرب ته سفر وکړو، جنوب ته سفر کوو، دغه شیانو عطا محمد خان ډېر وړوکی کړ. په دې معنا چې دا هغه پخوانی هغه نفوذ چې درلوده په خپل ټولنه کې، په خپل صف کې، په خپل حزب کې، لکه ولسمشر غنی سره چې د لوګاریزم په اساس په کنار راغلی و، هغه اساس باندې د جمعیت او شورا نظار زیاتره غړي د لاسه ورکړه، دی یوازې پاتې شو. اوس اوس کې چې ولسمشر غنی د دندې لرې که، او طبیعي ده چې یو سلسله پسلرزي به موجودې وي، یو سلسله اعلامیې، یو سلسله خبرې، مطبوعاتي خبرې به دوی مطرحوي. اما جمعیت هغه پخوانی جمعیت نه ده چې په افغانستان یې واکمني وکړله، د افغانستان بیرونی او داخلي سیاست یې نو ولې د وارخطا اوسي، ولې د دغسې ګوتڅنډنې مطرح شي؟ دا ګوتڅنډنې د خلکو په اسهانو حداقل سم تاثیر نه لري. بله، اوس افغانستان هغه پخوانی افغانستان نه دی. دلته نړیواله ټولنه شتون لري، دلته د نړیواله ټولنې منافع له افغانستان له منافعو سره پیوند خوړلی ده. دا تصمیم یوازې داسې عجولانه تصمیم، یو طرفه تصمیم نه و چې دې منې. زما په آن ولسمشر غني به د تیرو درې نیم کالو راهیسې شپه ورځ به په دې کار کړی چې په څه شکل، په څه شیوه هغه کسان چې د شاخدارانو نه وروستی کس پاتې ده، هغه ته د هغه مورد نه مني. نتیجه به څه کېږي؟ هېڅ څوک تشویش نه لري، هېڅ افغان د تشویش نه لري. دا د دولت یو مامور و، دا ساده خبره وه. دا ماموریت دا عزل و تبدل و انفکاک و څارنوالي ته معرفي کېدل و، دا شیان له ځان سره لري. دا یوازې دوی د په دې لرې کېدلو نه خفه کېږي. باقیه چې د درې میلیارده ډالره د شاوخوا شپاړس کلن ماموریت د ترلاسه کړي، دې سره حسابي له راتلونکي روانه ده. ډېر نورې خبرې دي چې دوی به دې ته دغه نور چې دا تاسو ولیدل چې جمعیت د بایکاټ ګوتڅنډنه وکړله، چې که چېرې داسې یو کار وشي دوی به د حکومت څخه په بشپړه توګه ووځي او د دوی په اصطلاح باندې حکومت ته دوی مشروعیت ورکړی دی. یو شی سنګزی صاحب سره نوټ کوي چې جمعیت د حکومتداري مزه څکلې ده د تېرو شپږویشت کالو راهیسې، په هیڅ وجه دوی حکومت او واک د لاسه نه ورکوي. دغه اوس له پنځوس سلنه ډېر زیات په پوځي هم ملکي ډګر کې دوی واکمن دي. یوه ښه بېلګه یې چې موږ همیشه وایو چې دا زموږ وسلوال ملي پوځ، دا ملي نه ده. د بلخ کې د امیر امنیت چې پرون خپل بادار ته کومې خبرې وکړه، دا یوه ښه بېلګه ده چې تا بس زموږ ځان له تا قربان ده چې ته امر کوې والي موږ هغه منو. یعنې دا د افغانستان وسلوال پوځ ته نه ژمنتیا وه، دا د افغانستان سر اعلی قمندان ته نه ژمنتیا وه، بلکې هغه خپلو ډلو ټپلو سمتونو او ژبو او قوم ته وفاداري وښودله. نو په دې اساس منې هیڅ نوه تشویش د افغان ولس نه لري. دا سړی لرې شوی، دا ولسمشر په خپلې خبرې ټینګ ولاړ ده، د یو افغان په توګه دی ولسمشر. دا د ده د تاریخ د جوړېدو د زوال خبره ده. ولسمشر په دغه خبره که ټینګ ودرېږي، د خپل تاریخ جوړ کړه، راتلونکو ټاکنو کې هم شاید افغانان ورته رایه ورکړي. او که دی له خپلې دغه کړنه تیر شو، نو په دې صورت سره د په تېر کم بایللی ده او په راتلونکي کې په افغانستان لري دې پورې چې جمعیت څه کولی شي، څومره ثبات ته زیان اړولی شي، څومره فشار راوړلی شي. د هغوی وزن هغه چې تاسو تعریف کې هیڅ وي یا هیڅ ته نږدې وي، بیا معنا ده چې رئیس جمهور له خپلې پرېکړې نه اوري. ولکه جمعیت هماغه جمعیت چې ښاغلي کرزي په وخت کې وه، بیا معنا ده چې شاید جمعیتیان ورونه زموږ ورونه دي، موږ ورته احترام لرو، موږ په ګډ کور کې ژوند کوو، سیاسي مخالفتونه طبیعي شتون لري. هغوی دې کې شک نشته چې یو لړ مظاهرې به په لاره واچوي، مدني فعالیتونه ځینې ځونو خو یې داسې ګوتڅنډنې مو درلودلې چې مدني حرکتونه فراتر به دوی اقدام وکړي. خو زما په باور باندې هغه به د دوی په زیان تمامیږي، هغه چې ځینو اشاره وکړه چې له هندوکش نه به بیا راکوزیږي او بیا به د دوی پښو ته خل خمیږي. هغه وختونه تیر شوي د دوی د همغه هندوکش نه چې دوی راکوز شو، په خپل مټ نه دي راکوز شوي، بلکې هغه د بیباون زورو چې راغله او دوی په کابل باندې واکمني وکړله او د همغه لالا زورو چې نن حکومت کوي. نو په دې صورت چې دوی بیا خشونت او تریخوالی او جنگ جګړې ته لاس اچوي، نو بیا طالبان څه ملامت دي؟ هغوی خو امارت کړی په افغانستان، هغوی حکومت کړی، نو د هغوی بغاوت او جنگ جګړې ته ولې موږ حداقل هغوی د حکومت امکانات نه کار نه اخلي؟ دا یو برتري شاید. په دې صورت سره جمعیت یو سلسله د مذاکراتو لارم پرانیستې ده، هغوی به مذاکره وکړي، حکومت سره امتیازات به ترلاسه کړي.
دوی زیان نه کړی موجوده حالت کې جمعیت، بلکې د یو نفر د جمعیت لري شوې د بل په شمال کې په مزار کې څوک معلومات ولري تکړه مهمه جبهه چې و د جمعیت اسلامي هغه د شهید ذبیح الله جبهه په مزار کې عطا محمد خان او غمره غټ سړی نه و په هغه وخت کې د همغه کسو راځي د عطا محمد خان ځان ناستی کېږي په دې صورت سره هېڅ نه و تشویش باید هغوی ځان سره ونه لري نو په دې صورت سره باید یو هم پذیري وي اطاعت وي بغاوت باید نه وي که موږ غواړو چې لوی منافع د افغانستان خوندي کړو موږ ته د افغانستان ملي ثبات مهمه ده تر څو د شخصي او تنظیمي او وړو ګټو نه په دې اساس باندې په دغو لویو سیاستونو کې موږ د ولسمشر ننګه کوو لکه مخکې مې چې ویلې شخصي خواږبدیانې بي شخصي حوزو کې به خلکو ته ضرر رسېدلی زیان به رسېدلی د موجوده حکومت نه وړې حلقې به د ولسمشر نه تاوي ځینې برجسته شخصیتونه د دې ملک به څنډې ته شوي در حال چې همدې ولسمشر ته به یې منډې ترلې کړې وه لیکن په یو نوم په بل نوم دغه 15 کسانه چې ولسمشر نه تاو دي او دا یې حلقه کړې ده هغو به کنار وهلي ولسمشر ته په کار ده چې د خلکو درناوی وکړي خلکو ته بې ځایه کنځلې ونه کړي او دا د خلکو افغانان یوازې احترام غواړي سید مامور دې لري که سید خو لیکن افغانان د لاسه مه ورکوه په ټوله کې د افغانانو په دغه واحد کوره ټوله مهمه دي سلامت اوسئ اساس صاحب تاسو ته یو توافق خبر وکړه توافق ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله سره شوی دی توافق نامه شته ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله خصوصا په دې وروستیو شپو ورځو کې حداقل په دې وروستیو میاشتو کې چې موږ د دواړو ادرسونو د بیندویانو سره خبرې کړې دي وایي چې بالکل موږ توافق لرو په ټولو موضوعاتو کې موږ له یو بل څخه بشپړ رضایت لرو یعنې دوی دواړو چې توافق کړی دی په هغه څه باندې دواړه سره راضي دي یعنې د ډاکټر صاحب عبدالله غږ نه دی پورته شوی چې وایي چې ما سره توافق شوی دی اوس یې نه راسره مني نو توافق مسله حل ده اوس ولسمشر غني د ډاکټر صاحب عبدالله د مشورې مطابق او دواړه په ګډه باندې شاید د قانونمندۍ خواته ګامونه اخلي اوس مزاحمت ورته کوي یا مخالفت ورسره کوي یا په یو نوم بل نوم یادوي یعنی ولی نه پرېږدی چې یو زورواکی له یو ځای څخه لرې شي ګورې د توافق د دوو ټیمونو تر مابین سوی ده ټیم رهبر لري رهبر ټیم داسې نه ده چې رهبر هر څه کول هغه به کوي ټیم د دغه توافق د یو دوو ټیمونو تر مابین سوی ده نو د عبدالله د دې صلاحیت لري چې د خپل ټیم سره په مخالفت دا کار وکړي نه اشرف غني داسې نن د اشرف غني مخالفت توافق نامه کې دا ویل شوی چې خلک نور بنل لري کیږي دا ټول په توافق نامه کې څوک تاسو په بغل کې دا دغه دوه ټیمونه خلک چې شنه شکر دې پر اگزیست څه کول څه ته وجود درلودي نه نه بازا چې زه دا توافق نامه دا ویل شوی چې والی بنل لري کې وزیر بنل لري ته ته مزار ولایت مزار ولایت او ستاتا شمال د ستاتا په جام کې ورکول شوی ولو په هغه وخت کې لیکن ما خو تر اوسه د کلی سند دی دا زموږ د عبد الله تر په بنسي دا ولو دا زموږ د عبد الله تر ما باندې دا خپل کړو نه چې کوم صلاحيات باندې کومه باندې کوم صلاحيات ځینې ولایت او چاته ورکوي چې دا ملي وادت حکومت 55% تقسیم نه عبد الله خپل کوشنیان تر کولای شي خپل کور کې تقسیم کې پر چیش باندې 55% بیا غواړي چیش له 55% شپ غني غواړي چا د پاره کده حکومتداري د پاره د افغانستان د خلکو د پاره خصل پیسې د افغانستان خلک اکلري چې دلته 55% مترسلو زلته د ګلاس چای ساسر نیمه کوم نو خرم نه خنستا اغستاري د غزمات تاسو یو ګورې ستې دا 50 نن دا سوجو چې مشوره وکي مشوره دا دا یو आवाज ګورې دا یو خبرې دي د حاکمیت خدمت ملت امانت دي ما چې تاسو ول چې ګورې زما یو چې تاسو ول چې رئیس جمهور خلکو ته دروغ وایي یک متیا سره راوسته یو ټاپ کې ورسره وکوي په منځ کې یو کاغذ وشته کوي ولې دروغ ورسره وکول خدا ګلا پریزو چې یک متیا سره راوسته ګورې چې دا کرزی صاحب سره کوم کړي ولا ملي مشره جن جوړ کوي او اوس په ملي خیانت ورته وایي دا خیانت تک نه دي جمعیت ته ګورې زه به شه درته امه نا اوس موږ د تاسو د تاسو د نظام بحث کوو دلته ولسمشر والی لري کی وای چې زه بهر ممکن لار نه کار اخلم ولسمشر چې د ولسمشر چې د یو حکومت د یو دولت ولسمشر دی ولسمشر چې 50% د واک ولري ولسمشر چې 50% د واک لري بیا هغه ته بیا مامور است کنه ما مخه ده ګوري استاد اتاری سسو ها پر ځای څوک راغلی داوود انجنیر داوود انجنیر داوود څوک ده د جمعیت غړ یو غړ دی د جمعیت اجرایی رئیس څوک ده استاد عطا ده خو دا یو بیرته یو کاربن درې ورځې بس سمه ده کدا ګوره کوم څه خبر ته کومه کبر دې بنیاد باندې چې زل جمعیت دا واکه کومه لکه څه سیاست نه هغه وایي چې قانون مندي دا واري در کوم او دغه مرات کوم چې جمعیت سام د جمعیت ته ولی بل څوک ته جمعیت سام د جمعیت جمعیت دې دونه په خاطر سترګ ګور د جمعیت مازه نو بیا ولی وایي چې دا یو خپل مامور ایسته کوي نو دغه مطلق تر دغه ځای پر دغه شی باندې دي چې باید له دغه غونډه سي اخوا ته ولاړ نسی خدای کړه رښتیا رئیس جمهور وي او دای کرشتیا ځان ته افغان وایي د دې ولې چې د اسلامي اسلامي ولې چې بازار ته زه زب اول زما اول بده په څه باندې څه ډیر جالب ده زب زب ګور زب اول زما دا کار کړای وای دا کار کړای وای دا وسم تاسو ګیله لري چې دا خو توافق سره کړنه نه دي اوس هغه کار کوي به ورته وای چې اول وای چې نشي کولای نشي کولای به چې کوي به وای چې ولې کړای زه خدای وایم
یو ملی مسائل دي زما دا حق دی لجمهور ما زما تر دای زما مامور ده د کولای سم زما محکمه ته ولې زما د غوالم چې زب بل ځای کې والی کما او زه غوالم چې بل افغان ولې زم په مسال کې والی کما د رئیس جمهور قانوني رئیس جمهور خدار کم کاری که یو څوک تر دې ورکه حق واته صلاحيات نه لري په دې ورکه کې سر چرخوه ما زبل جمعیت سنه وزم نه لاندا دا رئیس جمهور پر خغلی اتا حق نه لري چې لري کړی رئیس جمهور هیڅ حق نه لري د دې قانون کړه د تر کم قانون راغلی ده د توافقنامې پر بنیاد باندې نه کزه سبا تم پوښم چې یا هر څوک پوښي چې زما حکومت قانوني رئیس جمهور مقننه ده باید بغاوت وکړي خو جیک شو باید ته به دې پد تاسو نه پوښتنه کوي رئیس جمهور قانوني ده کته سه پوښي سه نو بیا خو تمام نو نور نه ملي وړاندې حکومت په چیشته په کوم قانون کې راغلی خو تاسو په کار کوي هغه اساس زده زده تم د ملي وړاندې قانون او مرتیر ده ګوره موږ د یو مجبوریت په خاطر باندې حکومت جوړ کړی هغه څو شانو پر بنیاد باندې جوړ په توافقنامې کې راغلی ولو چې د انتخاباتو په کمیسیون کې به اصلاحات راول کیږي لوی جرګه به راغوښتل کیږي هاو بکیز نه کنه معنی کنه چې رئیس جمهور نه لکه شارق صاحب چې ویل د دومره والیان چې لري کړ دومره وزیران چې لري دومره وزیران چې مرګ کړ نو دا به والی سي او والی د خپل تیم والی صاحبان ایست کول تر وسه دغه ول دغه د دورې نور والیان نه دي پات به استاد تماس نه د په خاصه والی پات د کزي صاحب والی تر وسه نه ده پات پات دې د لوسان والی هم پات دې والی پات دې ول خبر ادا والی سرپرست دا وسه پات دې دا نو د څه سوال درې نیم کال کې ګوره دوه درش والیان لري شو نه راغله ځینې دریم ځل لپاره راغله تاسو ول مې رښتیا راځي هم سلام دا د خپل ټیم کې ګوره وزیر والی مړی وخت کې ستخار نو والی استکیږي د مجبور مکلف ده د معاونت شورا امنیت ترکیه او ځکه کار دا کار دې یو مې استه په نور په کور پریشت تاسو ته داس ما حزیت چې چا مې حق ده هغه حق ده چې نه غوښتلای سم زما 50 پیسه چې زما سره چا ویل دي هغه 50 پیسه که زه د چا خپل حق غوښتلای سم نه به در سره کول ول در سره وکول د دنیا په مقابل کې در سره وکول د هغه ته چې ورته وایي چې زما بادارې هغه دي هم دلته وجود درلود د 3 متر سره هغه چې توا ناټو د زما سره کومه کوي هغه دې دلته شهیدان په شهادت په شهادت ول باندې رسکشن نه ساده د اصلاحات هم غړي سره توافق شاید سات هم غړي خپل مشران لري خپل مشران راضي دي مشورې کوي ګوتر اوسې سرغړونه نه ده کړې هغه مشران څوک اوس ډاکټر صاحب عبد الله دي ډاکټر مخاغل محقق دي محمد خان دي دغه خود نو دائم چنه منه محقق پرون څه وایي اوس چې دا محقق څه ویلي ولا محقق موږ دا وایي چې دا د جمعیت ګوند غیر څه وایي یو ډاکټر عبدالله زه درته د شپې د ډاکټر عبدالله خبره درته وکړه د ډاکټر عبدالله یو له هغو سړی کسانو څخه ده چې هغه د غرب تر تاثیر لاندې ده هغه خپله ویلی نه شي او تا تاسو وویل ده چې څو ورځې میډیا ته راووتی څه خبرې وکولې دا تېره شپه هم دا نن شپه چې تېره شوله د بیا هغه د خپل ټیم ته هغه ټیم چې و ده هغه ته اطمینان ورکوي چې استاد تا هیڅ څوک تر دوو میاشتو پورې د ده غږ نور هم نه شي پورته کولی ډاکټر عبدالله د شپې دا نن شپه یې ورکوي نن شپه اطمینان خپله ډاکټر عبدالله ورکوي چې دا استاد تا هیڅ څوک زه په اطمینان درته وایم دا به زموږ ته میز شه کاشکې زما استاد رئیس جمهور دونه همت درلودی دونه غیرت یې درلودی چې دا کار یې کړی وای دا استاد تا نه ده په درو خبرو کې مزار ته ولې څو مینان څو والیان پر تاین ها یعنی ساس خلنده ده چې لري بنشي لکه خاغه رسول نه نه لري کوي نه لري کوي ته ګوري زبدا د ته مابل پلا خو سجدا ورته وکړه کته دغه نه جمهور خدای ونه لري ته دونه چوکي شو کېده ته دونه د پیسو شو کېده کده استاد تا پښې مو چې راکلي کده استاد تا پر پښو باندې پښ مو مش نه کړي او استاد تا خو خیر اوس استاد تا سوق دې کوم وزن کې دا خو باید وار زول شي کنه اوس خو ډیر بدلون راغلي ټوله نه تا اوس خو سیاست ته تا انحصار نه دی اوس خو حزب دلته حضور لري حزب نفوس په زلونو باندې په کاراتو باندې زیات دي ترجمه حزب او بحث زاد حزب د چانه نه راحت د حزب د اوس د حزب اسلامي د چانه ټکول کیش خیر د حزب اسلامي نماینده موږ سره ناس یو ورځ دلته ویره چې مونږ به د خلکو په وړاندې به د حکومت ننګه کوو زاد خپل پری غوډر شي خپل دوره په قانوني توګه پاتې ورسي خیر حکومت ننګه زه درته وایم هغه خپل وای زه درته وایم چې دا یو داسې حکومت چې په اسلامي لحاظ په قانوني لحاظ مشروعیت اساس دی په سیاسي لحاظ مشروعیت دی زموږ سره احمد محمود تاسو بل هر څوک مخالف دی حکومت سره مخالف موږ بعض نظام کو ساده امنیتي ځواکونه او برخه راوچتیږي وای زه دغه سړی ننګه کوم نور راته حکومت نظام هیڅ مهم نه دی دا د نظام په ضد بغاوت انارشي ده کنه دا د طالب او دایش سره په یو صف کې راځي او کنه راځي دا د درو کو په دایش او طالب سره په راس کې راځي په څوک د درو سره کو په راس کې څوک ته وس پراس کې ولا سمشه غني دا معنا دا نه چې هر به نظمي شل تکي هر به نظمي دا دای په شامل ده نو خو تاسو دغه مزایمت ورته کوي زه نه دغه دغه اوس چې سره باندې جنرالان چې وز د جوړ کړی دي دا جنرالي دا وس پر د تاسو سره جنرالي ورکړه دا ټول هغه تای زول جنرال ما بختنه بل څه د اساس دغه کار دی که بعد کار چې او د امنیتي ځواکونو یو مشر راځيږي وای چې زه دغه سړی سره وایم زه د یو نظام په مقابل کې ګوره د نظام په بغاوت کې ګوره د نظام په مقابل کې چې هر څوک راځيږي بغاوت او دغه حکومت په مقابل کې چې راځيږي هغه بغاوت نه ده هغه حق غوښتل ده
خدا حق وخت دا حکومت په مقابل کې نن که هر څوک امنیتی سره حق لري چې د سیو کارو کې امنیتی جامې پزان کې وای اجازه د هغه ته حق ورکول سوی دا هغه ته په پیسو چوکې ځین اخسته سوی دا حق څنګه سره په کوم صلاحیت ورکړي په پیسو یې اخسته دا تا کوم کومندان په پیسو راغلی هر کومندان په پیسو چې خرچي سودا کوي دلته تجارت ته نو هر څوک هر څه حق لري نو دی خو زه د خبره دا شته که تاسو ښونه وشه نو ولې د داعش ته شمال ورسید ولې د طالب په دونه حمایت کې ولې د خوشحال خان او زادي د سنگین وګرځیدای خو دغه حالت دغه نارشیده دغه خپل سر کې چې حکومت یې اخیستی سلامت شارق صاحب قصه دې حد کړه چې حق نه لرو زکه اسهام ورکول شوی دی خاغلی ولسمشر ژمنه کړی ده چې دا د شمال زوند خاغلی عطا په برخه رسیدلې ده ډاکټر صاحب عبد الله هم دغه توافق کړی دی بس جوړ جاړی شوی دی شوی شل شوی خپل منځ کې نو موږ او یام دا طرف هغه طرف هغه طرف دې طرف حق نه لري چې اعتراض وکړي ځکه چې دا یې ورکړی دی ډالۍ ده تحفه ده لکه چې اساس یې او دا دغه متاسفانه وای شوی دی نو اوس چاره دا نه ده چې اوس که ولسمشر حتی دغسې ګام هم کوي چې د قانون مطابق دی دا ګام په خپل ماهیت کې غیر قانوني ځکه دی چې دا د اوربخلی دی د دوستان نظراتو ته احترام په غیبه تبصره نه کوو زمونږ لیدونکي اوریدونکي قضاوت کوي چې څوک ولسمشر دی څوک حق لري څوک نه لري زه فکر کوم دا به ډېرې پورته یا خبرې چې موږ تاسو ترسره کوو چې په کوم ځای کې مې ګټې نه وي هلته وایم چې حق نه لري او کوم ځای کې چې ګټې روانې دي د افغانستان رئیس جمهور د څلور شپته مادي په اساس باندې یو ویش صلاحیتونه مسولیتونه لري چې د یو ویش صلاحیتونه مسولیتونه تر اوسه پورې تر ډیره ونه استفاده کړی جنجال هم دا وایي چې د دې خلاف چې قانون نافذي توشیکي صلاحیت لري کله چې وزیر مقرری صلاحیت لري کله چې وزیر بر طرف کری صلاحیت لري کله چې ډیپلومات مقرری کله چې ولایت خپل صاحب د مقرری خپل ځو خو د بل سړي ولایت کې دا ټول کور نه کې دا لري ګو دا ټول سلري اما په وز د دې چې به یو بل څوک وزیر او د تصالحات نه لري راشه چې کوغړو چې د افغانستان دراتونکو د پاره کار وکړو ځان قانونمندې خواته بوزو ډیر هغه څه چې زموږ په تاوان او په zarar دي اما د وطن او دراتونکو په ګټه دا باید ومنو دې ته باید غاړه کیدو د دې دولت او د حکومتدارۍ نه لکه څنګه چې مخکې تفصیل ته وشول ډیر خلک پولدار پیسې دار شول دا یو خواته برخه په زوج فکر کوم چې بس ته کافی ده نو که چیرته تلته منی دا دومره غټي ګیریم لري کړل په نامه باندې ګیری لګیدلې متاسفانه چې نن زما د څنګ ملګری هم د اسلام ټاپه دم په لاس کې نیولې د پیو بل سره وهي وای دا چیرته مسلمان دی یا چیرته مونږ کوي ګوره دا ټاپه لګي وو غرزو په دې ټاپه هم خلک سره زخمیان کړ دا عمر ګیری لري ودل نن نشته ده د پولې نشته ده دې سوال تاسو کړی دی دا ګیری ده نو ني جوړخ سره برابر نه ود د جوړخ سره د حرکت او د دارې سره برابر نه و د امکانات سره برابر نه و او د هندوکش په غرونو کې چې ګرځیدل هلته برابر و یا په سپین غره کې چې ګرځیدل برابر و یا په تور غره کې چې ګرځیدل په هغه وخت برابر و دا یو حالت په عموم باندې زه غواړم چې بحث وکم زه نه غواړم چې یو چانه او د ستاس رسانې نه مهرمندي دا چې یو چانه هیرو ما جوړوي دا ګوره د هیرو خلک نه بحث کوي او عمومي بحث وزیر راځي عمومي بحث په دې باندې خیر اوسې اوس موږ سره دا توافق شوم چې دا وېش د څه شو چې ارسه د چوکړه په خپل سامتې کوا ذات نه لرم چې ساس سامته د شم دا خو ګوره ک هر چا کړه دې باندې ډیر خبرې شوې دا د سره ته کار په کار نه دی دوه درې سپین ورق کې لیکل شوی په فارسی او پښتو لیکل شوی دی په موږ ټول په دغه په فارسی او پښتو ژبه په یو کې په انګلیسي په کې اکثره نه پویږو ما غوندي نو په پښتو په فارسی باندې لوستل شو په هغه کې ګوره په ټولو برخو کې خبره شوی کې د 55 شوی دا کې لږ زیات شوی دی هیڅ په کې بحث نشته دی الته فقط د مشورې بحث دی سیدا د مشورې بحث یا مشوره تر اوسه پورې اخیستل شوې ده که چیرته مشوره نه واخیستل شوې که چیرته ډاکټر صاحب عبد الله یا ریاست اجرایه نو تشکیل شوې آیا د ریاست اجرایه په زور تشکیل شوې ده که د افغانستان د ولسمشر په لومړی فرمان باندې تشکیل شوې ده د صلاحیتونه دته د افغانستان د ولسمشر په فرمان انتقال شوې دي دا دغه بودیجه چې ټوله وسلاسات اجرایي مصرفي د افغانستان ولسمشر ورته انتقال کړی دی که ټوپک په زور باندې خرچ شوی دی د حوادثو د برخې په میلیاردونو افغانۍ چلته مصرفيږي دا ګوره هغه صلاحیتونه دي چې اجرایي ریاست ته انتقال شوی دی ولسمشر په اساس باندې دغه صدا وایي که او خبره بل سم در رئیس جمهور ده واک دی اختیار دی قانون رئیس جمهور ده قانون نه حق دی او ځا اساس خبره خو بیا مامور دی لري دی که هر څوک چې مطلوب دور تر دی ولی ول ارتیا د چپیو محدوده کړی دی دوی ما پریکړم هغه صلاحیت دی هغه محدوده او هغه لري کې دی ترازو ده که دې ترازو
یو ګوند تاسو په انتخاباتو کې همکاري کړې ده، مرسته کړې ده، ته قدرت ته رسولې، کاغه په دې اړخ کې ده که په دې اړخ کې ده. زه حتی نوم نه اخلم، زه نه غواړم د یو ګوند په رابطه ته بحث سره وکړو، راشي عمومیت سره بحث وکړو. کله غواړم په دغه ګوند کې دغه مهره نوره په دې نظام کې یا په دغه ځای کې هیڅ په کار نه ده، په نظام کې قطعا په کار نه ده، یا د دغه ځای راپورته کوم په یو بل ښه ځای کې نصبوم. اما هغه چې د دې ګوند سره مې اړیکې خرابې نه شي، ګوندي ملګرتیا مو وه، انتخاباتي ملګرتیا مو وه، تر دغه ځای پورې رسېدلی یو، نور هم غواړو چې دا مزل وړاندې مخته بوزو، د همدې ګوند نه یو بار بل څوک راپورته کوم په دغه ځای کې نصبوم. دې کې څه مشکل ده؟ په ټوله دنیا کې دا کار نه ترسره کیږي. وزیر لرې کوم، تاسې ولې په تېره دوره کې؟ اما حذف کېدلو خبر دلته نشته ده، دلته د افرادو خبرې دي. موږ په افرادو باندې ولاړ یو، متاسفانه چې تاسو ګورئ چې که یو سړی لیل کېږي یو بل څوک راځي په ځای نیسي، ډکول کېږي. اوس که دغسې کار پر وړاندې داسې جدي غبرګون ښودل کېږي چې د وزیر نه تر والي پورې ټول غبرګون ښیي او څنډنې کوي، حکومت ولسمشر باید څه وکړي؟ ښه، ولسمشر یو غوښتنه ما تاته له مخکې چې ویلې، زه یو ځل بیا تکرار کوم، خپل نظر او خپل خبره په مثقلانه ډول باندې او هغه خبرې چې بیرون په ټولنه کې موجودی ما په ټولنه کې اورم، د ورځې زرګونو کسانو سره مستقیم او غیر مستقیم په صله اړیکه لرم، که ولسمشر د دغې پریکړې او د دغسې شان نورو پریکړو تر شا ونه درېده او شاتګ یې وکړ، بیا ولس په څنګ کې نور نه درېږي. دی په دې باندې پوه شي، نه په دا یو نیم کال دوره کې نورو سره ولس درېږي او نه د یو نیم کال دورې نه وروسته، که دا چیرته په دې فکر کې چې زه به ځم انتخاباتو ته، دویمه دوره به د افغانستان ولسمشر کېږم، انتخاباتو ته ځم، ولس شاته نه درېږي. ولس غوښتنه دا ده، ولس غوښتنه څه ده؟ ولس غوښتنه دا ده چې د فساد په وړاندې مبارزه وکړه، واک او اختیار هغه چاته ورکړه چې هغه د اهل د کار ته وسپاره. دا اهل د کار که په جمعیت کې دی، که په حزب کې دی، که په محاذ کې دی، که په حزب دیموکراتیک کې دی، که حزب وطن کې دی، پرون تشکیل شوی بیا د فعالیت شروع کړی دی، که په هر چا کې دی، که په آزادو افرادو اشخاصو کې زما ستا غوندې دي، اهل کار اهل د کار ته وسپاره. دا د افغانستان د ډېره مننه شارق صاحب، دې کې ته زه راځم که ته راځې، ګورې بیا په دې باندې تکرار کوم چې موږ ولیدل په دې درې کلونو کې اکثره وزیران یو ځل تغییر تبدیل شو، اکثره چې 500 هغې ته زه اکثره وایم، والیان مو اکثرا بالکل تغییر و تبدیل شو، یو ځل خو دوه دېرش والیان ستا خبر تبدیل شو، دوه پخواني والیان پاتې دي کرزي صاحب د دور شه، دا د لزوم دي دو. اما اوس تغییر تبدیل شو، سفیران تغییر تبدیل کېږي، مینان تغییر تبدیل کېږي، دا ټول سره تغییر تبدیل کېږي، په هغوی باندې هېڅ غږ نه پورته کېږي. یو والي بېچاره دی اوس دا وایي چې بل څوک نه دي پورته شوي، ولې نه دي پورته شوي؟ آیا د پنجشیر والي د جامعت و که نه و تغییر شوی که نه یې تغییر شوی؟ د کاپیسا والي جمعیت تو تغییر شوی که نه یې تغییر شوی؟ هر څوک چې راغلی ده، هماغه جمعیت بل یو بل شخص راغلی، دا مهمه نه ده، دا مهمه نه ده. ډېر داسې تغییر شوی دی، همزیا مسعود تغییر شوی، یو بل څوک پیوز باندې راغلی که نه دی راغلی؟ هر چا د ټیم خبره ده، یعنی وایي بل ټیم کې صلاحیت نه لري، صلاحیت ګوره نه دی، دا سره نور هم سره تغییر تبدیل کړی دی، په ټیم کې سره لري کول او لري کول سره شته دي، دا هماغه ټیم نه به سره ګوره، دوی په خاطر چې د ټیم سره انډیوالي رفاقت سره خراب نه کړي، حکومت تر خپل منظره پورې ورسي بدون د شخص مسئلات نه وتابل. ډېره مننه سلامات اوسه رسول الله صاحب، اوس خبر هغه نهایي خط ته رسیدلی ده. تاسو وایئ چې ولس سره دې کدا پریکړه عملي کړي، نو ولس به بل دور کې ورسره یو همیشه به ورسره یو، دوی هېڅ هم نشي کولی. ولې بل تعبیر د احسان صاحب دی چې نه، ولسمشر برعکس دی، یوازې یو هغه ګام دی چې بېرته به پښېمانه شي، او دوی به تر ده به لا زیات امتیاز ورکړي، تر ده به ولس او دوی مطمئنه دي چې حتی لیکلی خط ورکوي چې دوی به ښاغلی نور به له دغه نندې هم ولسمشر لرې نه شي کړی، یعنې واک به یې نه وي، صلاحیت به یې نه وي. په دې وخت کې ستاسو نظر غواړو مهرباني. د سنیزی صاحب، سیاست کې په سیاست کې منافی وچرخي، نن سبا سیاست داسې تعبیریږي چې مسله د بورډ د وړلو مسله ده، که ده لاغه سره مزار ته سفر هم وکړ، لاغه سره د چانزنی هم وکړل بعضې پوستونو په برخه کې، خو بالاخره خپل هدف یې ترلاسه که، سړی په کور کې نو په یو فرمان سره کور کې نه کنه، اوس دغه مهم مسله خیر هغه خپل هغه به کوي، پس لړزې مدر ته وویل ستا باندې یو سړی ډېره خوږه ده، دا دولتي چوکۍ چې 14 کاله سړی ورنه دې حد ته رسېدلی، یا چیرته و کوم ځای ته ورسېد، نو ته باندې یو لاسو پښې به اچوي، دا خو ضرور ده. نو راځو دې ته چې دغه بعضې مشاورین که دوی جمعیت ته داسې مشوره ورکوي چې تاسو بس
جنگ جګړې او تاریخوال تلاس واچیو دا حکومت دا حکومت بس دیو پټکیو دغه دا خیالات خوبونه د په هبول او شوې دي دلته د بهرانيانو حضور د سید کت غنی اواز ویل کې د نجیب بیچاره غوندې اماس ملت به ملت په یو ناکام پروسه باندې سبوتاج کړی وای او افغانستان به دغه یو بل بحران خوتل یو نه دا تصمیم اواز د غنی نه او دا تصمیم جامع ده ز جمعیتی ورونو ته دا وایم جمعیت کې زما ورونه دي ملګری ملګرتیا سره لرم د سور آغاز وم تاریخ وم د سور بدبختی کمونستانو مونږ ته راوړه او اتم د سور بدبختی متاسفانه مونږ د جمعیتی ورونو تر دې بهاله چې دا روانه ده بدبختی که جمعیتی ورونو له اتم د سور چې دوی قدرت صاحب کو په اصطلاح د مجاهدینو فاتحینو په شکل راغله که دوی نور افغانان زغملي وای او په کابل اداره کې سهم ورکړی وای او دوی په جګړه کې کی وتری نه وای د افشار غوندې د زړو مکریانو د جادی غوندې داسې پیښې ناخوالې تکرار شوې طالبانو ته به زمینه نه مسایدله چې راغلی وای تصور مه داده چې دا ځل به ولسمشر تسلیم نه شي زه باوري یم چې غني قاطع ده په تصمیمونو کې او یوه ښه بېلګه یې د بریا هم دغه ده چې دی غواړي سیاست وکړي او تر دې مهاله بهرنی سیاست تر ډېره بریده نه مخالفین یې مني چې بریالی ده په کورني سیاست کې ستونزې تر دې مهاله درودلې یو یې استاستا لرې کړل صحنې نه او دا لړۍ شروع ده نن یې په یو شکل لرې کوي سبا ورته د حسابي سره کوي چې اشنا دا دومره درایي ده لکه مکړله دا د غني پروسه ده که ورته پرېښودل شو نو په دغه شکل روان ده خو هغه ستونزې چې غني لري هغه ما مخکې درته عرض وکړه خو خیر هغه مشکلات لري خپل مثبت ټکم لري نو په دې صورت سره زه د جمعیتي ورونو ته دا وایم چې دغه بغاوت او اوامر نه منل د امیر اطاعت واجب ده نو دا دوی منلی ده او دوی د توافقي حکومت کې ګډ او دوی باید سرغړونه ونه کړي وایي توافقي حکومت کې ګډ ولو خو زموږ توافق ورسره نشته چې دغه کارونه دي وکړي دا څوک اوس وایي دا نه اساسي قانون صاحب عبدالله اساسي قانون نه مني نو اساسي قانون خو دوی وایي چې هغه تل په کولاند چې موږ تم سام راکړي اساسي قانون کې دی ولسمشر صلاحیتونه درج ده ما دي اجرایي ریاست صلاحیتونه نشته اجرایي ریاست دی ولسمشر په امر راغلی ده عمله کې تقریبا مخکې بخپل اساس سب څه کله صلاحکار دوی ویل چې د اجرایي ریاست بیچاره صلاحیت نه لري معرف وزیر یو رئیس دفتر نشي مقرره ولا دی بخپل دا ویل نو دي معلومیږي چې غنی واکمن ده یعنی غنی باوجود دې چې چالش برانګیزه یو سیستم ورته پاتې شو یو نوی سیستم چې په دنیا کې بل خدای پکې بریالی راووت کرزی چې یک تاسو ان صدر اعظم او اجرایي رئیس تر څنګه خارجانو خبرې ونه منله تر دې مهاله متاسفانه بریالی نو ځکه هغه مصلحت ډېر ترجیح ورکوله غنی مصلحتونه کوي ولیکن خپل عمده لوړ اهداف چې دغه تعقیبوي ډېره مننه فقط لاند اساس صاحب غنی واکمن دی خپله پرېکړه عملي کوي قاطع دی او ولا سم دی غواړي غنی واکمن نه ده که واکمن وای واکمن دی چې اجرایي ریاست واک نه لري کنه زه دا وایم چې ریاست ډاکټر عبدالله واک نه لري څوک لري زه ګوره جمعیت ګون نن پراپر ټول شن تسلط لري په خاطر دې درته وایم ولی ته مخکې دا وویل چې په جمعیت سه یو راولي بلبل کښنه یې دلته جمعیت موضوع ده دا یو قوت ده چې له جمعیت سه نه واک څوک یو بل حزب ته نه شي انتقالولی نن یو داسې بل حزب نشته چې دی په پنجشیر کې والي ولري نن یو داسې حزب نشته چې په پروان کې د برازي والي دی نن یو داسې مقتدر حزب نشته چې په 50 فیصده په مزار کې نور هم څوک د بل څوک د بغیر له جمعیت نه شي معقول او منطقي سړی د جمعیت له ادرسه وهل کېږي دوی ته باید ټول هرکلی جمعیت یو ګوند هغه جمعیت خپل معقول او نامعقول په خپله پیژني اشرف غني د جمعیت کې نو بلد عطا محمد نور د جمعیت اجرایی رئیس ده هغه ته جمعیتیانو چې په ده باندې باور کړی داود چې ده په خپله منلی قصه تر دې مخکې زه حساب کتاب مرحله هم راځي د ولسمشر له لورې د همدې خلکو سره موږ وایو د حساب د رئیس جمهور سره خلک کوي نه رئیس جمهور بیچاره خو تازه راغی او دغه څوک بیچاره نه ده اوس رئیس جمهور دی هغه حساب کتاب ور سره کوي چې میلیاردر شو کنه مشکل موږ پر مومی پر دې باندې مشکل ده مشکل په شمال کې پر داعش باندې ده چې بل څوک نشي کولای چې استاد عطا محمد نور په ولایت کې ونه شي داعش مخه ونه ولسی او دی بیا پاتې عطا نور کومه ده سه دو یا رسول لري داعش او د طالب په هغه یو در شي ملکی هغه سي دی وای نظامی ورته پرته یو توپک ورته پرته یو کلام ورته پرته په باغ وخت کې کلام ورسره په باغ وخت توپک په داود را وصول انجنیر داود سره د شمال ته د داعش پروژه ده چې هغه باید انتقال شي جمعیتیان غواړي د پاکستان هغه هغه دا ده چې ولسمشر چیلنج ورکړی چې محکمې ته لاړ شي یاسو کوي خدا هغه دا شو لګنه چې موږ د جمهور کاش کې صلاحیت درلودای دلته د جمهور د افغانستان 50 فیصد باندې صلاحیت لري
پر شا... پر والی صاحب صلاحیت نه ده چې ایسته یې کوي پر بل چا باندې صلاحیت رئیس جمهور نه لري چې هغه د 50% ټیم سي او د دې تغییر تاسو یو نفر وشه اساس یو نفر وشه چې هغه ټیم نه تغییر شوی د پاره اساس یې زما خپل یاد تاسو یو ورځ ویلي چې هم اف ډیر کړم دلته مو ویل ته په بحث کې چې لاس فی سلام ډاکټر اجرائی ریاست ډاکټر عبد الله ډاکټر عبد الله سامنے دور کړي ولس مشره بن حساب رامن سره کړي حساب به ویل دي کنه ان حساب خو قدرتمن سره رامن سره کوي کنه ګوره هن حساب چی ده 2% واکم ډاکټر عبد الله ته نظر کول سوي نه تاسو له حساب رامن سره کړي هر څه خپل کوي یار وځي کار کوي دا ان حساب ده په کومه ګناه دي است کوي دا ان حساب ده ډیر من دا ان حساب ده ستلې بدانې شرکت ته پروژه ورکه دا ان حساب ده ستار ډیر من نه ډیر من کار ټول کړی دي ټول افغانستان د 50 کس د د خرامات اساس متاسفانه وخت اجازه نه راکې درې وړ ملمنو څخه مننه کوم د بحث موضوع مو د جمعیت ګوند سندرې حکومت هغه جمعیت چې لام په حکومت کې غوښنه برخه لري والی حکومت ته ګوند سندره کړی چې د خاغلی نور دلر کېدو په صورت کې له هر ممکنه لري د خپل حق د اعادې لپاره کار واخلي یو شمیر امنیتی مسولین متاسفانه په غلیګه کې دي چې د حکومت پر ځای دی او شخص ننګه کړی حکومت یې غوښلای دی دغه وضعیت کې نتیجه څه کېدلی شي د ملمنو بحث مو اورئ تر بیا هم پاک الله عمل